Eres خايف بيشوفها خايف رجالة. الا ما شاء الله ما شاء الله ده ډېر ښکلی دی ده څوک دی دا مې وراره دی، ماشین ځان پسې راغستې او سر یې په ځان سیمون غوڅولی و. اورې ملایکې او مثال اورم ګرم مثال بیا دا ټول ډبل ټیپ وکه یار، مدیخه ویلکم دی. بیک فالو وکم دا صحیح بیک فالو مدیحه مننه. دا وایم حاجی هاشم سره شو هاشم تل ته په مزو کې لو اسپین شوکت الله گائز براڈ شیک کے ڈبل ٹیپ اس کے ملکانی ویلکم سلام خان اگر ڈبل ٹیپ کوئی کنے یار مائی لو سم درد دے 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 بلال ہیلو څنګه خان هاو ری الحمدلله کې سترګې لګي پورته کا پورته مې پورته Guys, tap at the screen. جمشید هاي زادران سلام ام کے والسلام بلال سنگ خیم الحمدللہ دغل دغه جاغه وی ورشي پرالي هغه جمع جمع زیرو چې سره والی کنه دا چې ما له سٹارټ کړم دا بل سي سٹارټ ولا لګه شروع به ولا کولا دا زیرو لا نه مات شوی دا ایفون نه دلته ته ده زه خیر دی وبشي دو درې ورځې پورې چک ک کنه چې څه شي کوي دا څنګه کیږي لګا د سیستم یو د بدرې سره دور کسان راشي لس دلس وراو ما خپل مرګري سي اپرندو او سره برا ها څنګه ام کې خیر الحمدلله ام کې توایا څنګه یې خیم جی محمد الله تعالی دې هدایت درته وکړي ولې برو سید رحمان اول مشکل آمین آمین نه بلال مننه آیا آسان بیگ ریسپیکټ دے ته دا کوم ځای پاکستان راولپنډي ہاں سلمان گائز ایوری ون ڈبل ٹیپ گائز حنیف خائم تو آیا جواب در کون ٹھول تو در کون بلال کینگ گڈ تم خی خاجی ته د کاسې نو مال نه راکی والا س شوکت الله تاسو خود کوم خان خان سلام جواب در کوم لګم ماشا الله سم کیوټي خاجي سب سے ده ویلکم ده گائز ڈبل ٹیپ اسو کی انہوں نے ڈے تس میں سو کم جواب در کام کنیکٹ جی ہے حلیل آئی جی حلیل ملائکہ کال می خا جی ہاں ڈیف ہائے خان سردار سلام تو ڈے رہا خکلی ہے منن آیاس خان دیر سارا ویلکم گائز ون دس میچ جنرل اوبس کو کٹے کنا پالی کو ہن میں کیوٹ اس بھی ہے میں کیوٹ تو وین شو ہاں کمانڈو اے تا تو مدری میں چات کڑو زو ولا گودرے میں میچ ہوں
زارا ولا سوکی څنګه ته سوکی تا ته زخ سخ کارم بس ما زه غیم ګټم خو دا ټیک ټاک ډیلیټ کړي. منصورا منصورا څه کوي لگا؟ گپ لگو شوکت اللہ بگ ریسپیکٹ محمد سلام جی زاہد خان زدار واہ شوکت اللہ بگ ریسپیکٹ سلام پخی السلام محمد وعلیکم السلام عمران وعلیکم السلام جی سنگے پخی خیم پخی رات موائی تا چو والا دم رکیوٹ ہم سو کلاش تھے لکھتا آف ہنی پاس ہنی پاسمان میں مخیجوا لیزا وین دس میچ فور فلاور ڈبل کمنگ آئی جی میوٹ کروں گی تو کم سے گئے جمین سلام علیکم وعلیکم السلام دوست ویڈیو گان شروع کم تش پر گراؤنڈ کے دو بیس ایش آریو تحی جو ہاں تینکیو لیزا تاس دا پارا دونا ضروری دی چیزوی راول پینڈی کیسے کم بس دینا زیاد نا قسم دیدا چا شنزا کا دتنا سے ہم ڈیرا مگے حبیب دکان سی پاکستان راول پنڈی کیم اے ون گلشا ساجد ویلکم دے لیزا وین دس میچ چوکت دتا بزر خلق راضی صحیح تھا نو خلق لگ مینج کے پوئے گی ہاں انوکلا دی کلر وار کا دے دونوں بد حل دے دوا دوا والا چی دی کنا تا اس دے چامور کلر میں جوڑے گئی دلتا چھے زر راشی وادا دی کڑے دے کنا اخپل خیال ساتے ہی اخپل ہو کی بیا مکتم ہوئی چی پا مینیو کی سب ہو ریزت نات کئی صحیح دا شکت اللہ زیڈ افغان بگ ریسپیکٹ دے تازہ چتر میں تازہ اوپر دی شم بگ ریسپیکٹ دے دی جنے تا بزو سنگا میسج کو رے ری دی سی وخا اوا چکا دل تا بدر بیا کمنٹ وکے ہاو کنا سی زیڈ افغان دی دی ایڈے پر کلک وکا اولاد شو تا فرمان جان وکا خلل اے میرے پیارے دوست واہرت کی ڈبل ٹیپ کرے نا بس ایک سے کشر خان لوفر دیکھنا تو کم موبائل لے ناشتے سنا جی تر آگلے زخ شروع نہ پدے رازم لگے ہوں گے سمجھدار را چلی گیا کیمرہ کھول لے گا بس بندے لے ون کرے گا نارمل موبائل باندھی سلام جی کشر خان چر تو یار اس دن براڈ آن کڑا ہو یار آنے لے میں کپلے نہیں نا نا آن لے ہو دے بس آن کڑی دا سشی وی پی این دے کسی ملے وی پی این ہے انڈرویڈ باندھی تا تو زمان بس موبائل باندھے تو یہ پس جتر آگا لے زمان رفا ای پون دے آئی فون کے بنجی ہوئی دی کنا ماوری پوئے گی بس را ای پون ایت باب را ای پون را سر دیری دی خو دکھار نی دی بس چاہتا تھا میں بس آو کانا زو بزانتا وہ سلم ماس را آئی فون نو زو بزانتا وہ سلم دارا دکے پو بکرا زماس را دارا جی دارا دکے پو بکرا اللہ آدھا ماتا گفت پہ ہے دیتا گرنا داوین ہے وا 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 نمانا زو بزانتا وہ سلم پکچرز ویڈیو دا پارا نور اولائی لیزا وین تسمیت لیزا سنائب لاسیکن لیزا لاسیکن سنائب Snipe guys, snipe!
غالي شي لا يكون بل بيت انا بخار غسته بزن لا تعالى وجبت انا ملك غالي شكر غسته الحمد لله رات لو ولا لا دي ترمي واو واو برومكس كده بل انا غسته ده زاو كده بني زد انا زمو زد رانا طول تبوس كي مكمي دي بخار دي ده اوكي ده باي باي غالي شا رياكشن بلا دي چيك كولو دي سي غط اصلا ده فيلم پروڈیوسر ايش زمان اكشنو نا چيك كي اكشن دي چيك كو ستات اكشن